بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد رب زدنا. دې ځنا د یو عقیدې مبارک خبره کوي چې هغه د رؤیت د باری تعالی اهل سنت والجماعت په نسبت باندې رؤیت د باری تعالی دا ممکن دی، یعنی د الله تعالی لیدل دا ممکن دي. البته په دنیا کې د دې واقع کېدل شرعاً ممتنع دي. دا رؤیت د باری تعالی ممکن دی او په دنیا کې د دې واقع کېدل شرعاً ممتنع دي شرعاً، او په آخرت کې به د دې وقوع کېدې شي چې دا د نصوصو ثابت ده. لکه الله تعالی فرمایي وجوه یومئذ ناظرة الى ربها ناظرة. د دینه معتزله، خوارج او بعض مرجئه هغه انکار کوي چې رؤیت تبارک تعالی چې دا ممکن نه ده. اهل سنت والجماعت هغه دا وی چې په قیامت کې او په آخرت کې په جنت کې رؤیت تبارک تعالی چې نه دا به اهل ایمان کولای شي په داسې حال کې چې دا بندگان په خپل مکان او په خپل جهت کې وي او الله تعالی خو د مکان او د جهت نه منزه ده، نو او الله تعالی به اینی او څنګه به اینی نو هغه به ان شاء الله د آخرت کې ګورو. دنیا کې راغې من دغه نشو کوله مشبهه او کم کرامیه دا بنسبت باندې هم رؤیت د باری تعالی ته دا ممکن دی او دا غیر لپاره دغه جهت او مکان شرط ده او چې جهت او مکان د الله تعالی لپاره ثابت دی، لیکن هغه په نسبت باندې دا رؤیت د باری تعالی ممکن دی دا چې د جسم دی او جسم چې دا لیدل کېدی شي. رؤیت څه ته ویل کېږي؟ نو رؤیت ویل کېږي هغه څه چې هغه د سترګو په ذریعه سره موږ ته کامل واضح شي، کامل واضح شي. لکه ګوره موږ څوک دغه په باره کې وایي د 14مې شپې د سپوږمۍ په باره کې چې 14مې شپې کې چې نن دا لکه کله سپوږمۍ راوخېږي د هغې رڼا لږي. نو موږ د دې تعریف دا وکړو چې داسې لکه داسې رڼا لکه څنګه چې لکه داس او نور چې دا کله لکه ډوبېږي او دغه کېږي نو دغه شانتې رڼا د سپوږمۍ رڼا نو ستا خبر دا چاته وکړه لکه نه نو دا په ذهن کې راغله چې یاره سپوږمۍ خو دا شپه ده خو دا په ذهن کې دا خبر راغله خو لکه داسې ډېر نه راځي چې د شپې خو تکه توره تیارې نو په دې کې دا رڼا څنګه وي پوه شوې. نو اوس کله د په تعریف په ذریعه سره دته معلومات حاصل شو خو لږ غونډه کې معلومات ورته حاصل شو. بیا چې کله د 14مې شپې سپوږمۍ راوختله نو دته موږ وایي ته سترګې پټې کړه او داسې وکړه نو ته ورسره رڼا محسوسوې که نه محسوسوې دی لږ لږ خو پته لګي چې رڼا شته دی رڼا شته دی خو لکه داسې دته ډېره واضح هم ده. خو چې کله ته موږ وایو چې سترګې وغړوه 14مې شپې سپوږمۍ راختلې ده او دی دا هر څه ویني چې هلکه دا خو هر څه ماته ښکاري او داسې دغه دي نو لکه دته چې د سترګو په ذریعه سره کم لیدل ده تو شو دته کامل رؤیت چې دا حاصل شو دقې ته موږ رؤیت وایو. نو رؤیت د باری تعالی دا جایز دی په عقل کې، یعنی عقل که چرته د نورو خبرو نه خالي کړلی شي او عقل کې دا نورې خبرې چې دا دغه شي او وایستلی شي نو هغه به رؤیت خامخا د الله تعالی جایز بګڼي. او کم کسان چې وایي چې رؤیت د باری تعالی ممکن نه دی او ممتنع دی نو موږ ورته وایو چې ته چې وایي چې رؤیت د باری تعالی ممکن ولې نه ممتنع ولې دی دلیل د هغو سره په دې خبره باندې نشته دی. پوه شوې. کوم چې اهل سنت والجماعت دي نو هغه وایي چې امکان د رؤیت تبارک تعالی ممکن دی ممکن یو ګوره یو امکان د یو وقوع د په امکان او په وقوع کې باندې کې فرق دی. د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې رؤیت تبارک تعالی ممکن دی سره نو موږ چې دا کوم دلایل چې پیش کړي دا به د امکان رؤیت وي د وقوع رؤیت به نه وي. نو د اهل سنت والجماعت په نسبت باندې دوه قسمه دلایل دي، یو عقلي دلایل دي او یو سمعي دي. سمعي معنی نقلي دلایل دي. عقلي دلیل دا دی کنه چې دا خبره په بداهت سره چې نه دا موږ ته معلومه ده چې یو څیز چې نه څیزونه په دوه قسم دي، یو اعیان دي یو اعراض دي. اعیان دي ته ویل کېږي چې قائم بالغیر نه وي او اعراض دي ته ویل کېږي چې قائم بالغیر وي. پوه شو دې معنی. نو دا خبره چې دا اعیان او اعراض په اعیان او په اعراضو کې چې موږ فرق کوو نو دا فرق کوو موږ د سترګو په ذریعه سره
د لیدو په اعتبار سره وایي به لکه موږ وایي دا ګیلاس دی کنډولی نه دی دا ګیلاس دی شکور نه دی نو په دې کې موږ فرق وکړو که نه پوهېږئ مې باندې یا موږ وایو دا تور رنګ دی سپین رنګ نه دی دا زیړ رنګ دی شین رنګ نه دی نو زمونږ سترګې دي که نه سترګې د چا نه وي نو هغه په تور او په سپین کې فرق کولی شي نه شي کولی که نه پوهېږئ نو دا خبره لږه په بداحت سره ثابته ده چېرې د اعیان او په اعراضو کې چې موږ کم فرق کوو نو هغه فرق چې دی دا موږ د سترګو په ذریعې سره کوو اوس اعیان او اعراض په دې کې چې دی دا علت مشترک څه شی دی چې د هغې د وجې نه موږ په دا یو شی دی نو دلته کې درې څیزونه کېدل دي یو درې احتمال دي یو دا ده چې یاره دواړه ممکن دي اعیان هم ممکن دي او حادث هم دا اعیان هم ممکن دي او اعراض هم ممکن دي چې ځکه موږ دا یو دویم احتمال دا ده چې یاره دواړه حادث دي اعیان هم حادث دي او اعراض هم حادث دي چې موږ یې او دریم نمبر دا ده چې یاره وجود پکې موجود دی چې اعیان هم موجود دي او اعراض هم موجود دي چې ځکه دا لیدل کېږي نو د لیدو دپاره د دواړو د لیدو دپاره علت مشترک علت څو څیزونه کېدای شي درې څیزونه یا خو دا چې موږ وایو چې دواړه څه دي ممکن دي یا موږ وایو چې دواړه څه دي حادث دي او یا موږ وایو چې دواړه څه دي موجود دي اوس د اولني ته موږ وکتل چې یاره ممکن نو ممکن دي ته ویلی کېږي چې د هغې وجود او عدم دواړه څه وي یو شان وي که نه نو چې عدم ټکی پکې راغی که نه نو عدمي څیز چې دا علت نشي جوړېدی عدمي څیز علت نشي جوړېدی دغه شانتې حدوث د دویم نمبر موږ وایو چې دواړه حادث دي نو حدوث دې ته ویلی کېږي چې یو شی اول نه مسبوق بالعدم ته حادث وایي که نه چې اول نه او بیا څه شوي موجود شي پوه شو پرې باندې نو په دې کې هم چونکې عدم ټکی چې دا پکې راځي نو لهذا ممکن او حادثو دا دواړه علت نشي جوړېدی نو خامخا موږ وایو چې یاره دې دواړو کې علت مشترکه او وجود دی اوس دې وجود ته موږ وکتل چې یاره وجود په الله تعالی کې شته که نشته دی نو زموږ خو دا عقیده ده چې الله تعالی واجب الوجود دی نو چې اعیان او اعراض لیدلی کېږي نو دا دغه به نه لیدلی کېږي الله تعالی به نه لیدلی کېږي اعیان او اعراض د دې وجې نه لیدلی کېږي چې دا دواړه څه دي موجود دي او الله تعالی خو واجب الوجود دی نو دا به خامخا لیدلی کېږي لکه په دې خبره باندې پوه شوئ ها اوس په دې باندې چې نن دا اعتراضات دي دې ځای پورې بیا ځو مخکې ورؤیت الله تعالی او رؤیت د باري تعالی رؤیت د باري تعالی رؤیت څه معنی ده بمعنى الانکشاف التام بالبصر یعنی هغه څیز چې هغه انکشاف یعنی ښکاره کېدل پوره ښکاره کېدل واضح کېدل بالبصر د سترګو په ذریعه سره وایي دلته کې د رؤیت نه مراد انکشاف تام بالبصر دی یعنی د سترګو په ذریعه سره قلبي رؤیت یعنی د رؤیت نه مراد رؤیت عیني دی د رؤیت نه مراد رؤیت قلبي نه دی ځکه په رؤیت قلبي کې د چا اختلاف نشته دی په رؤیت قلبي کې د چا اختلاف وهو او دا انکشاف سمانه ده وهو معنى او دا معنى اثبات الشيء ثابت ول یوسیز دي کما هو بحاسه البصر لکه څنګه چې دا کیږي په حاسه البصر سره د سترګو بل سره وذلك ان اذا نظرنا الى البدر کله چې موږ وګورو چته سپوږمۍ ته ز سوال سم شپې سپوږمۍ ته ثم اغمزنا العين او بیا موږ سترګې پټې کو فلا خفاء فی نو خفا نشته په دې خبره کې انه ان كان منكشفا لدينا في الحالتين اگر چې دا موږ واضح وي په دوانو حالتونو کې چې موږ سترګې پټې کو نو موږ د لاګي هغه محسوسېدي شي او چې سترګې ښکاره کو موږ ته محسوسېدي شي لكن انکشافه حال النظر لیکن ښکاره کېدل لري واضح کېدل لري په هغه حالت کې کله چې موږ وګورو هغه ته اتم و اکمل دا ډېر زیات پوره وي او کامل وي لکه پوه شوئ ولنا بالنسبه الیه حالت مخصوصه او زموږ د لپاره په دې نسبت سره یو خاص حالت وي چې هغه حالت ته ویل کېږي هي المسمات بالرؤیت چې هغې ته نوم ورکولی کېږي رؤیت لکه پوه شوئ جائزه فی العقل دا مخکې سره دی ورؤیت الله تعالی جائزه فی العقل رؤیت د باري تعالی جایز دی په عقل کې بمعنى معنی دا ده ان العقل اذا خلي ونفسه چې کله د عقل دا په خپل حال باندې خالی پرې ښودلی شي بالطبع خالی پرې ښودلی شي نو لم يحكم بامتناع رؤيته دا حکم نه کوي د دې د رؤیت په ممتنع والي باندې چې د رؤیت ممتنع ده ما لم يقم له برهان على ذلك سو پورې چې دلیل قائم کړی نه په دې باندې
مع ان الاصل عدمه سره دې چې اصل چې په واسطونو کې عدم ده وهذا القدر ضروري هذا مقدار ده ضروري ده فمن ادعى الامتحان فمن ادعى الامتناع فعليه البيان بس کم کسان چې د رؤیت د بار تعالی ممتنع غني نو باغی باندې دلیل هم لازم ده باغی باندې دلیل لازم ده الګه پوه شوي وس د دې نه پر رؤیت د بار تعالی باندې دوه دلیل پیش کړي وقد استدل اهل الحق على امكان الرؤيه بوجهين او دلیل پیش کړی د اهل حق نه مراد اهل سنت والجماعت په امکان د رؤیت باندې بوجهين په دوه طریقو سره عقلي و سمعي یو عقلي دلیل دی یو سره سمعي څه ته وایي نقلي تقرير اول دغه خبره کوي چې ان قاطعون برؤيه الاعيان والاعراض چې موږ یقین کوونکیو چې اعیان او اعراض لیدل کېږي د اعیان او د اعراض په لیدلو باندې زموږ یقین دی کنه یعنی موږ د اعیان هم کوي او اعراض هم کوي دا خبره ماته څوک ضرورت د وجه ضرورت لري ان نفرق بالبصر بين جسم وجسم وعرض وعرض چې موږ د سترګو په ذریعہ سره د یو جسم د بل جسم په منځ کې فرق کوو کنه او د یو عارض د بل عارض سره فرق وکړي چې دا تور د سپین نه دی او دا څه په ذریعہ سره موږ کوو سترګو په ذریعہ سره ولا وس د اعیان او اعراض کم یو څه ضروری دا دغه مشترک د نوې ولا بد للحكم المشترك من عله مشترك او د یو حکم مشترک د لپاره علت مشترک ضروری دی د حکم مشترک د لپاره علت مشترک ضروری دی او علت درې څونه کېدای شي و اما الوجود یا بسوي وجود به او الحدوث یا بسوي حدوث به او الامکان یا بسوي امکان به اذ لا رابع يشترك بينهما ځکه څلورم سیت هغه د اعیان او د اعراض په منځ کې یو شی نه دی دغه نه مشترک نه دی هم د اعیان او د اعراض په منځ کې درې څونه مشترک دي یا خو دوانه سری وجودي دي دوانه حادث دي او دوانه ممکن دي اوس موږ وکتل چې په کوم یو کې د علت جوړېدو صلاحیت ته نو والحدوث عباره عن الوجود بعد العدم بل بعد العدم حدوث څه ته ویل کېږي حدوث عبارت ته د وجود نه ورستو د عدم نه چې مطلب دا چې اوس الاول نه او بیا څه شو موجود یعنی حادث ویل کېږي مسبوق بالعدم ته کنه نو چې عدم ټکه پکې راغی نو عدمی چې دا دلیل نشي جوړه علت نشي جوړه او امکان څه ته وي والامکان او امکان عن عدم ضرورت الوجود والعدم چې هغه داغې نه وجود ضروری وي او نه څه ضروری وي عدم ضروری وي پوه شوي نو په دې کوم عدم راغی کنه ولا مدخل للعدم في العليه او دخل نشته عدم لره په علیت کې مطلب دا چې په کوم څه چې معدوم نو هغه علت نشي جوړ دی کوم چې معدوم نو هغه علت فتعين الوجود نو متعین شو وجود وهو مشترك بين الثاني وغيره جاء مشترك د ثاني او بغیر کې د اعراض او د اعیان په منځ کې فيسون سيدا اي يرى چې ولید لشي من حيث تحقق عله السياده فهغه وخت چې کله صحیح کیږي متحقق کیږي علت د سیات وهي الوجود چاسي شره ويتوقف امتناعها د دې دا جواب د سوال مقدرنا وکمنګ دا تسلیم کو کنده خبره چې د اعیان او اعراض مرئی کېدو علت نن دا وجود دی چې د اعیان او اعراض دا مونږ هلینو چې کله دا سره موجود دی او بار تعالی موجود دی لیکن دام کې دی شي چې مرئی کېدو د پاره داسې شرط وي چې دا ممکن خاص وي لکه متحیز کېدل او جهت والا کېدل رنگدار کېدل او دا هم کې دی شي چې یو څه د سی چې دا واجب په خواصو کې راغی نه مانع وي لکه دا ګوره د رنگدار کېدل او دغه شانتي متحیز کېدل دا الله تعالی رضا نه لغدي کنه وایي به معنی نو دا خبره چې دا صحیح نه نو جواب دا دی چې ګوره وې د رؤیت محل کېدل دا موقوف په یو داسې رؤیت د پاره شرط کېدو چې دا ممکن خاص وي او په واجب کې نه وي اندسه نه ده هي ويتوقف امتناعها او موقوف دي من امتناع ده على ثبوت كون شيء من الخواص الممكن شرطا چې ثابت شي د یو څه چې هغه ممکن د خاصیاتونه چې هغه شرط جوړ شي نه د سیم نشي کېږي امن خواص الواجب مانعا او د سیم نشي کېږي چې هغه د واجب د موانعونه واښوي مطلب یعنی درې دغه نه مراد د شرط نه موجود او د دغه د لپاره نه د شرط نه موجود چې دا ممکن خاص وي یا واجب دغه نه چې دا ممتنع کېدی شي پوه شئ او په شرع المقاصد کې د جواب ورکړل دی کنه وکړه دا خبره سیم شي خو بیا هم د دې نه چې موږ امکان په باره کې خبره کوم دغه په باره کې خبره نه کوو د وقوع په باره کې خبره نه کوو وقاله يصح ان يرى سائر الموجودات دی وی کنه دا اوسم د اعتراض جواب دی
اعتراض دا دی چې ته وایې چېرې دا الله تعالی موجود دی نو ځکه لیدی کېږي نو دا شان خو ډېر څیزونه موجود دي خو موږ یې اینو نو لکه ته چې کله مرچکۍ وخورې نو په مرچکۍ کې تریخوالی موجود دی که نه دی موجود نو ته یې نه چې تریخوالی کم دی یا کله زه تا ووهم نو هغه درد کوي وا درد ته یې نه لکه پوهېږئ په دې باندې ها یا چې نه څوک عطر ولګوي او خوشبويي راشي نه خوشبويي ته یې نه نو دا خوشبويي خوشته که نه که ته یې یاره عطر لګولی دی خوشبو نشته دی دا له به خلک وایي چې ستا دا دماغ خراب دی یا دې پوزه خرابه ده دا د پته نه لګي پوهېږئ په دې باندې نو هر شی موجود دی خو لیدی کېږي نه نو ډېر څیزونه داسې دي چې موجود دي خو لیدی کېږي نه نو دغه شی د الله تعالی موجود دی خو لیدی کېږي نه نو موږ ورته وایو چې وروړی هر څیز دپاره دا الله پاک په دې کې دا خاصیت کتلی دی چې دا ولیدلی شي لیکن الله تعالی په سترګو کې دا طاقت نه لیدلی چې دی خوند ویني دغه ویني نور هغه محسوسېدی شي لیدلی کېدی شي څه ممتنع نه دي او که ته چې ممتنع دي دلیل پې پیش کړه چې دا ممتنع دي وهغه دا یصح او دا رنګ صحیح ده ان یرا سائر الموجودات چې ولیدلی شي ټول موجودات من الاصوات لکه اوازونه شول والطعوم او خوندونه شول والروائح او خوشبویان شول وغیر ذلک او نو وانه انما لا يرى دا نه لیدل کېږي دا هر څه لیدل ممکن دي خو بیا نه لیدل کېږي ولې بناء بوجه بنا دي على ان الله تعالی چې بشک الله تعالی لم يخلق في العبد رؤيتها چې نه دي کې خدای نه پیدا کړ الله پاک پر خپل بندګانو کې د دې رؤیت صلاحیت بطریق جدي العادت لکه څنګه چې د دې هغه عادت جاری دی بده لا بناء على امتناع رؤيتها د دې وجه نه چې د دې رؤیت ممتنع ده لکه پوه شو به باندې لکه پوه شوي وحين اعترض د دې نه اوس دا خبره چې وکړه لکه نه چې رؤیت د باری تعالی چې نه دا ممکن دی او جایز دی په عقل کې او ځکه چې دا موجود دی پوه شوي په دې خبره باندې څلور اعتراضات دي څو اعتراضات څلور نمبر 1 دا دی چې ګوره تاسو دا خبره وکړه لکه نه چې د صحت د رؤیت لپاره دلیل چې دا موجود دی دلیل وجود دی او وجود مشترک د چا په منځ کې د اعیان او د چا په منځ کې د اعراض په منځ کې نو صحت اعتراض دا دی چې د صحت رؤیت لپاره دلیل څه موجود شو وجود تو کنه ها د صحت رؤیت لپاره دلیل سره وجود دی او صحت ویل کېږي جایز ده صحت څه ته ویل کېږي جایز ده او د جواز معنی دا ده کنه چې د امکان خاص جواز معنی د امکان خاص او په امکان خاص کې سلب د ضرورت وی د جانبینو نه په امکان خاص کې سلب د ضرورت وی مطلب دا دی کنه چې تا ویل چې جایز دی نو جایز مطلب دا دی کوي جوم خو کني جو هم کا نو دلته کې تاسو دې څه وکړه لګا نه چې تاسو د اعیان او د اعراض د لپاره علت مشترک دې اندوي سو غنو وجود یو غنو اته چې الله تعالی موجود دی ځکه دالې دلې کېږي نو دلته کې دا صحت رؤیت لپاره دلیل تا وجود وغنو نو صحت څه ته ویل کېږي جواز ته وایي صحت څه ته وایي جواز ته او جواز معنی سره امکان خاص او په امکان خاص کې سلب د ضرورت وی د جانبینو نه مطلب دا کنه چې راغی کېدل او نه کېدل دا دوه سوي یو شدي نو جواز په اصل کې عدم شو د جواز په اصل کې عدم ماخوذ شو سما خو شو او تا مخکې مونږ ته دا خبره وکړه چې په کوم څه کې عدم وي هغه علت مشترکه پوه شو به باندې دا یو اعتراض شو دویم اعتراض دا دی کنه اعتراض دا دی چې لکه ګوره واحد لاول خدا خبره پیجندل پکار دي چې وحدت دوه خبره یو وحدت په دوه قسمه ده وحدت او واحد یو ته لیکي واحد شخصي یو ته لیکي واحد نوعي او یو ته لیکي واحد جنسي واحد شخصي دي ته وایي چې هغه د فصل په اعتبار سره وي لکه زید دا یو کس ده دا واحد شخصي ده یو ده واحد نوعي چې هغه د نوعي وي خدای د لاندې افراد دي لکه ته انسان نو انسان واحد دی کنه او د انسان د لاندې افراد زید دی عمر دی بکر دی د واحد نوعي وي پوه شو واحد جنسي دي ته وي چې جنسي وي او لاندې افراد سوي ډیر وي لکه حیوانو د حیوان د لاندې زید هم دی عمر هم دی او بکر هم دی پوه شو به باندې دې خبره باندې پوه شو د وحدت او د واحد څو قسمونه دي درې ها بیا دا کنه دویمه خبره دا ده چې د واحد شخصي علت یو سیز وي د واحد شخصي علت لکه موږ وایو زید د دنیا ته راغلی د دې لپاره علت صرف د پلار د امور ده دغه یو علت دی بل څه علت خو نشته کنه او د واحد نوعي لپاره او د واحد جنسي لپاره علتونه متعدد کېدي شي د واحد جنسي او د واحد نوعي لپاره لکه ګوره حرارت
ګرمواله نو ګرمواله د اور په ذریعه سره حاصلېږي ګرمواله د نور په ذریعه سره حاصلېږي د کمبل په ذریعه سره حاصلېږي د بړستنې په ذریعه سره حاصلېږي پوه شئ ها هغه پوهیږي به باندې نو څه دا خبره ومنل شي کنه چې د صحت د رؤیت باوجود د دې چې دا یو امر عدمی دی نو دا خبره خو لکه منګه به ومنو خیر دی خو دا خبره موږ نه تسلیمو چې د دې د پاره د علت چې دا هم یو دی ځکه کدا رؤیت واحد شخصي شو بیا خبره سیده حالانکه دا احتمال به کوم دی چې دا واحد نوعی هم کېدی شي او دا واحد جنسي هم کېدی شي لکه دا اعیان او اعراض چې تا یو حساب کړي دي کنه نو په دې کو خطا دا واحد شخصي حساب کړي خو په دې کې دا احتمال هم شته چې دا واحد نوعی څه شي واحد جنسي شي چې واحد نوعی او واحد جنسي چې د دې لپاره بیا علتونه څه پکار دي جدا پکار دي په دې خبره باندې پوه شوي بیا وای دریم نمبر اعتراض لري ځکه دا خبره تسلیم شي چې د رؤیت باوجود د دې نه چې دا واحد نوعی دی واحد نوعی او علت مشترک هم یو دی نو دا خبره کوم منو نو دا خبره موږ نه منو چې د علت د لپاره وجود کېدل ضروری دی چې دا علت وجود کېدل چې دا ضروری دي ځکه صحت دا رؤیت عدمی دی رؤیت سره صحت رؤیت دا عدمی سیز دی او عدمی دا عدمی سیز د لپاره چې نه دا علت جوړې دي شي دا وجودي سیز د لپاره علت نشي جوړ دی او الله تعالی رضوان نه چې نه پاک ته دا عدمی دغه نه الله پاک ته امکان نه پاک ته دا نه پاک ته وجود نه پاک ته څلورم اعتراض دا کدا خبر دي موږ تسلیم کنه چې عدمی چې دا علت نشي جوړ دی او یا نه اوراد د دا ټول یو دی او دغه یو دی دا خبره موږ نه تسلیمو چې دې په مېس کې چې دا مشترک دي ادوانه سری مشترک دي دا خبره به موږ نه تسلیمو نه ټول خبرونه جواب چې دا ورکړل چې را مراد زموږ د لکه د علت نه هغه داسې علت ته چې هغه ممکن وي او ضروری دی یعنی دا رؤیت باوجود چې دا هغه تحقق تل دا سوي ضروری پوه شو به معنی او هغه قابل رؤیت وي چې قابل رؤیت وي نو هغه اعتراض ختم شو چې دا عدمی کېدل دي په ټول ګوره کتاب کې وایو وحين اعترض او باو کې چې اعتراض کول شوی دی بان صحت عدمیه چې صحت څه شی دی عدمی دی ګوره صحت څنګه عدمی دی چې دا ته چې د صحت رؤیت لپاره چې دا دلیل وجود دی نو صحت په معنی د جواز دی صحت په معنی د سره جواز صحت او جواز یو شی دی او جواز ویل کېږي امکان خاص ته او په امکان خاص کې سلب د ضرورت په جانبینو نه واښوي نو کېدل او نه کېدل یعنی وجود او عدم ادوانه سجو نو صحت څه شو عدمی شو چې عدمی شو فلا تستدعي علت نو دا تقاضا د علت نه کېدل او نه اعتراض شو دویم نمبر ته ولو سلم ځکه دا خبره ومنل شي چې عدمی څه دا علت جوړېدل شي نو فل واحد النوعي قد يحلل بالمختلفات چې واحد نوعي دا معلل کیږي په مختلف سجونو سره کله حرارت بالشمس والنار لکه حرارت د نور بذر سره او د اور بذر سره پوه شئ نو دا چې د دوانه یو دی اعیان او اعراض د دوانه یو دی نو واحد دا احتمال به کوم شته کنه چې دا واحد نوعي شي چې واحد نوعي شي نو د واحد نوعي لپاره دغه سي جدا وي علتونه سوي لکه پوه شو به معنی لکه حرارت د نور بذر سره لکه دا حرارت د نور بذر سره ته مسلېږي او د اور بذر سره ته مسلېږي ځوان کې مولای چې ته یو 15 منټه موږ تصور وکړو فلا يستدعي علة مشتركه نو دا تقاضا نه کوي د علت مشترکه خو شو به معنی ولو سلم عليه دریم اعتراض ده چې دا هو عدمی ده فل عدمی يصلح علة للعدمی چې عدمی صلاحیت لري چې دا د عدمی لپاره چې دا دغه جوړ شي علت جوړ شي عدمی د وجودي لپاره علت نشي جوړ دی الګه پوه شوي ولو سلم وکجر دا مونږ له شي دا نو فلا نسلم سلورم اعتراض ده چې موږ نه منو دا اشتراک الوجود چې د اعیان او د اعراض په منځ کې چې دا وجود چې دا مشترک ده بل وجود كل شيء عينه دا هغه اوسې هغه وجود چې دا عین داګه ده پوه شو به معنی ها نو درې ټول نو جواب ورکړل چې اجيبه جواب ورکړل شوی دی بان المراد بالعله چې د علت نه مراد موږ سره متعلق الرؤيه والقابل لها چې کوم رؤیت دغه سره متعلق وي او قابل رؤیت هم وي نو چې رؤیت دغه سره متعلق وي او قابل رؤیت هم وي نو اولانه اعتراض ختم شو دغه چا څه ده زه جوړ شم بیا به دا سبا د جواب به سبا وځي